بل پائے کیا تنزیل دے، بل پائے کیا الفرقان دے. دا پنځه نمونه داسې دي چې دا د قرآن کریم حقیقي نمونه دي، باقي څومره نمونه چې دي نو هغې ته صفتي نمونه وایي. بیا په هغې صفتي نمونو کې اختلاف دی چې دا څومره اسمائي صفتی دي. جلال الدین سیوطی رحمه اللہ دیو کتاب لکھلے دے الاتقان فی علوم القرآن، پائے کہ دا قرآن کریم اسمائی صفتیہ 55 ذکر کری، 55 نمونہ اسمائی صفتیہ دا قرآن کریم. زمونگا استاس پر نزدی دور کے یو عالم تیر شے، مشہور عالم قرآن کریم لی خدمت اکڑے، شیخ محمد طاہر رحمہ اللہ دا پنچ پیر سیدن گیا ہو، آگئے ہو کتاب لکھلے دے العرفان فی اصول القرآن، العرفان فی اصول القرآن. هغه تقریبا پائے کہ دوش پیت نمونہ دا قرآن خودلی دی چی دا قرآن کریم سرد اسماء و صفتیو دا دوش پیت دی. زمونگ استاز محترم شیخ عبدالسلام رستمی رحمہ اللہ داغ مشہور کتاب دے تنشیط الاذہان، اے پا اصولو کی لکلے دے، پاغی کتاب کے تقریباً آغا 75 نمونہ یا 15 نمونہ دا قرآن ذکر کری، قرآن کریم 15 نمونہ، دا آغا نمونہ دی جدی دی صفتی نمونہ ہوئی، دار یو دا پار جدا مستقل آیت ذکر کری، دا نمور تولی ہوئی پلانکی آیت کی، دا نمور تولی ہوئی پلانکی آیت کی. درې واړه کتابونه چې ما وښودل دا ټول د قرآن کریم د اصولو په باره کې لیکل شوي دي، خو موږ انشاءالله هغه خبرې ذکر کوو چې هغې ته حاصل وي، دننه په ګډېر نه ځو، صرف مقصد او حاکه بیانو دې دپاره چې زموږ ذهن ته مسلم پریوزي، مسلم ډېره اوږده لاړه نه شي. باقي د قرآن کریم علوم هو دریاب دی، د قرآن کریم علوم چا ختم کړي دي. دا دویم باس اصل کې نننه درس کې راب شبل باس تا داریو کتاب د پارا دائی دا معرفت دا پارا دا تعریف ضرورتی، دا موضوع ضرورتی، دائی غرض ضرورتی. دا قرآن کریم تعریف سدے، دا قرآن کریم موضوع سدا، دا قرآن کریم غرض سدے. داریو کتاب کے علماء دائی مقاصد دائی تعریفات بیانے، اس دیو کتاب موضوع نہ خبر نہیں، دیو بیان دا موضوع نہ خبر نہیں، خلق بوئی دا سا ہوئی خا. اس یو ناشنا سڑے دل تک راشی آو گوری چی خلق ناسی یو پکی لگیا دے نور آوری چی سا ہوئی خا، اس آگری بخود موضوع نہ خبر چی دا سا شروع دی. نمک کچھ دیو موضوع نہ خبر شجیر پلان کی زیگے و پدے موضوع بانی بیانی
په دې موضوع باندې درس دا پلان کې کتاب په دې موضوع لیکل شوی دی فیدم کوي. نو تعریف د قرآن کریم یو هغه تعریفات دي چې علما وکړي دي، یو هغه تعریف دی چې الله تعالی په خپل قرآن کریم کې کړی دی. دا خو بې شماره تعریفات دي چې کوم علما وکړي دي، صرف دا نه به یو تعریف ذکر کړو د ستاسو د ذهن د پاره، باقي کو دې کیسو پسې لاړې. دا پسونو تعریفات دي کم هم کم باقی. یو تعریف دا دے القرآن کلام اللہ العربی المنزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بواسطہ جبریل المتعبد بتلاوته المکتوب فی المصاحف المنقول الینا نقلا متواترا بلا شبہ. قرآن کریم د اللہ تعالی کتاب دے، دا عربی په زبان کې نازل شوی دے، څوک چې د دې تلاوت کوي نو پای باندې الله ثواب ورکوي. مصاحفو کې لیکل شوی دے په پاڼو کې، مونږ ته چې را رسیدلی دی نو بغیر د شک شبې نه خالی را رسیدلی په واسطه د جبریل راغلی دی. پای کې خیانت او پای کې نقصان نه دی شوی. دا هغه تعریف و چې علما وکړی دی. القرآن کلام الله، الله کلام دی. المنزل العربی المنزل علی محمد، عربی زبان کې په نبی صلی الله علیه وسلم نازل شوی دی. اس براشو اغا تعریف تا چھ اللہ کرے دے پخپل کتاب کے دا قرآن کریم تعریف اللہ کرے دے. اللہ فرمائے وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينَ عَلَىٰ قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذَرِينَ. دا قرآن کریم تعریف. قرآن کریم آغا کتاب لے لتنزیل رب العالمین، نازل دل در رب العالمین در طرف شویلی. نزل به الروح الامین و جبریل السلام روڑے دے علا قلب کستا پزر اے نبی دسد پارا چی تخلق ہوئے رے. دیتا ہوئی تفسیر تعریف در قرآن در قرآن دا تعریف چی دا بہترین تعریف دے. سوکتا تو ہوئی دا قرآن کریم سے تعریف دے تب اور دا لند آیت کریم ہوئے گا چمنگا دا اللہ پا کتاب کے دا اللہ دا کتاب تعریف دا سیزدہ کرے دے. سورہ شورا کے دا تعریف اللہ بیان کرے دے دا سیشو تعریف دا قرآن کریم. رابشوز دے خبرتا تو تعریف نباس سشے موضوعی کنا، موضوع دا قرآن کریم سشے دے. موضوع دا قرآن کریم چھے دے آگا توحید دے خوا. دا قرآن کریم موضوع، دا قرآن کریم مقصد، دا قرآن کریم عنوان سے دے توحید. سورہ ہود پاول کے اللہ وی کتاب محکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر اللہ تعبدو الا اللہ اللہ تعبدو الا اللہ. قرآن کریم کے اللہ تعالیٰ تفصیل کرے دے دایتوں نے مضبوط کری دی پکم مسئلہ پدی مسئلہ اللہ تعبدو الا اللہ یو د الله عبادت.
دا د قران کریم موضوع ده. بیا رستم دی سوره هود کې الله وی دوله سمايات کې فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا أُنزِلَ بِعِلْمِ اللَّهِ وَلَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ. دول سیات کی داوی کدی تاسو خبر او نه منی نه پوه شه په دې خبره چې دا قران کریم نازل شوی دی د الله په علم او په دې مسله چې نشته دی لا ما سوا د دنه. انزل بعلم الله ولا اله الا هو. قرآن کی اللہ وی چی دا قرآن موضوع توحید دے. ملا علی قاری حنفی اد مشکات پشر حکلی کی مرقات کی ان القرآن ما انزل الا لتقریر توحید. قرآن کریم چې نازل شوی دی نو دا صرف د تقریر او د ثبوت د توحید لپاره. قرآن کې بله خبره نشته, صرف توحید او توحید دی. کله په یو تعبیر سره نو کله په بل تعبیر سره, کله په یو عبارت سره نو کله په بل عبارت سره, مقصد به صحیح توحید وي. دا مسئلے په شرح فقہ اکبر کې کړی دا, پہ مرقات کیم گڑے دا. امدغا سے بیان علامہ ابن قیم پہ مدارج السالکین کیم گڑے دا, مشہور کتاب دے مدارج السالکین فی منازل ایاک نعبد و ایاک نستعین. پائے کہ ابن قیم وہی چھے ما من آیت فی القرآن الا وہی متضمنۃ لتوحید. دا سی آیت با قرآن کریم کی نشتا مگر اغب شامل کری شوی توحید دا پار. دا سی آیت نشتا مگر پائے کی با توحید دیکھا اور بیاری روگ تفصیلی کرے دی. دا سی شیشو موضوع دا قرآن کریم, غرض دا قرآن کریم بس شیئی. غرض دا قرآن کریم دائے چھے اللہ تعالیٰ قرآن نازل کرے دے پا مونگ باندے دے دا پارا چھے دائی پا ذریعہ باندے مونگ دے دنیا و دا آخرت دا زابون نبچ شو. اور غرض خیر چاہ تخکار خبر دا معلوم دے. راب شبل عنوان تائی تاوی حکمت و انزال, حکمت و نزول القرآن. قرآن کریم د سد پانا نادل شہر ہے, یہ تو حکمت و نزول القرآن. سب مقصد د پانا نادل شہر ہے. یو عوامی خبری دی, یو د اللہ خبری دی. رنبے حکمت د نزول د قرآن کے دادے للہدایہ, د ہدایت د پانا. تو قرآن کریم د نزول مقصد سے چې خلق ته ہدایت حاصل شي. په بل کتاب باندې انسان ته ہدایت نکیږي ته زر کاله ګرځه کنه. کتابونه وایا او قرآن ته نه ناس قرآن دې زده کړي نه نو تاته ہدایت نکیږي. مختلف سورتونو کې الله د دې بیان کړي شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن ہدن للناس. میاش در رمضان اگر چاہی کہ اللہ قرآن کریم نازل کرے رہے ہدن للناس. اس دو پارے نازل کرے رہے دو پارے دو ہدایت دخل کو. سور بقرہ پاول کی ہوئی چھے ہدن للمتقین. حلت للناس ہوئی دل دا متقین ہوئی ذکر دا مستفیدین ہو دیکھا. ہدایت دے دا ٹولو خلقو دا پارا لیکن فیدہ بدے سو کری المتقین. آغا لام ذکر کی شاید لام المستفید ہوئی. نو یو حکمت پا نزول دا قرآن کے اندار ہے.
دویم حکمت په نزول د قران کې زنه شفاء و رحمتا و موعظه. پدې کې شفاء ده، پدې کې رحمت ده، پدې کې نصیحت ده، بل څه کې نشته. شفاء حاصلول غواړي نو قران کریم لراشه، رحمت حاصلول غواړي قران کریم تراشه، نصیحت غسل غواړي نو قران لراشه. دا مسئلے بیان کړي سورہ یونس کې وہ پنزو سیاحت کی. یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدا ورحمۃ للمؤمنین. اے خلقو، یو نصیحت تا اس طرح والے موعظۃ د کم زین راغلے دے د طرف درف سا سنا شفا دا داغی بیمارو دا پارا چستازو پسینو کی دنن دی، ہدایت ہم دے، رحمت ہم دے دا مومنانو دا پارا. دا دی دا پارا اللہ قرآن نازل کرے دے. روحانی شفام پدے کی دا، جسمانی شفام پدے کی دا، ار قسمہ نصیحتنا، ار قسمہ ہدایت و رحمت. شیخ عثیمین رحمہ اللہ نے چاہ تپوس کو جو قرآن کریم کے ہو مختلف صورتوں نے دی، اور اللہ تعالیٰ داری و صورت دا پارا نم و ذکڑے دے، دا پلان کے صورت دے، دا پلان کے صورت دے، دا صورت الشفا پا نم یو صورت ولن نازل ہو. آور دے زکا لئن القرآن کلہ شفا، قرآن کریم ٹول شفا شفا دے. یو سورت تساجد دے، ار سورت کے اللہ تعالیٰ شفائے خدا نزکے، او خاص نمی والا وزکڑے نے. سلورم حکمت پر نزول دا قرآن کی دارے لی تدبر، اللہ تعالیٰ دا سوچ و فکر دا پارا قرآن نازل کرے دے. دا مسئلے سورہ سواد کی بیان کرے گا نہیں شیاد کی. کتاب انزلنا الیک مبارک لیدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب. دا کتاب دے چھ منگ نازل کرے دے دا پارا چھ دا خلق سوچ و فکر پائے کی مکھی، برکتونو والا کتاب دے، ہو دس پارا نادل شوے لے ادب دے تلام دے علت ہوئی، دو سوچ و فکر دا پارا نادل شوے دے، دو سوچ و فکر با پکی سنگے دے چتغد آگئی پا معانی و بانی پوئے شکن. نوالد اللہ پا کتاب کی سوچ کی، چکل دائی پا مانیو پو یعنی نو سوچ و فکر ہو بیانش کی دے گا. پنزم حکمت دا نزول دا قرآن سرے لی تبلیغ، تبلیغ دا پارا چی دا دے تبلیغ دیوشی، دا دے بیان دیوشی. دے سور ابراہیم پا آخری آیت کے بیان کرنے دا حاضر بلاغن ناس مندا قرآن کریم تبلیغ دے دے ٹولو خلق دا پارا، دے تا نصاب تبلیغ ہم ہوئی. تبلیغ چکے نو دا سشی بکے قرآن کریم، بیان چکے نو دا سبکے دا قرآن کریم، بل سبنوے شپغم دا قرآن کریم نزول مقصد سے لتحکیم، فیصلے با پائے کے. سور نساء کے ہوئی یوسل پنزم کے اِنَّا اَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ. نزول دا قرآن دا دا پارا شوئے چھے دا خلق و میند کے فیصلہ ہوگے، فیصلے ہوگے. وم مقصد دار اخراج الناس من الظلمات الى النور، خلق د تیارو نرو باسی رونا تا. دا مسئلہ ابراہیم کی بیان کرے دا رنبنیت کی. پا
پدې سره به خلک د تیارو د شرک نه، د تیارو د بدعاتو نه، د تیارو د فساداتو نه به روباسي، په بل کتاب نه روزي. کتاب انزلنا الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور. دا ابراهیم پاول کې وای مونږ نازل کړی دا کتاب د پاره چې تر وباسي خلک د تیارو نه رڼا ته. اوم حکمت په نزول د قرآن کې سره مضبوط والے التثبت، دې لپاره چې د قرآن په ذریعہ خلق کلک شي، دای په زړونو کې عقیده د توحید او سنت برقرار پاتې شي. عامو بیانونو باندې د انسان عقیده نه صحیح کیږي، عامو جلسو جلوسونو باندې د انسان عقیده صحیح کیږي نه، آئی تو تقویت و مضبوط والے نہ ملا بھی. مضبوط والے تقویت چ انسان تو ملاوی گی تو قرآن کریم پہ بیان دائی بزدکڑ دائی بیان کرے سورہ نحل کی یو سل بیم آیت کی. قل نزلہ روح القدس من ربک بالحق لیثبت الذین آمنوا. اللہ تعالیٰ قرآن کریم د جبریل په واسطه راوړی دې د پاره چې مؤمنانو زړونه کلک شي، مؤمنان پای باندې مضبوط شي، کلک شي، پای کې استقامت پیدا شي، بصیرت پیدا شي، پوهه پیدا شي. نو دا بل یو عنوان د قرآن کریم د نزول د کم مقصد د پاره شي. اما تا اس بیان کو علی سبیل الاختصار سر ذکر د آیاتنا اس براش بل یو عنوان تا چا تقسیم د قرآن کریم دے ذکر منگ پا قرآن کریم شروع کو خدای نمخ کے دائیو خلاصہ ذہن کی کہنا ہے. امام رازی پا تفسیر کبیر کی دائیو مشہور تفسیر دے امام رازی نکلے دے مفاتیح الغیب پائی توئی مشہور دے پا تفسیر کبیر سران. او امام زرکشی پال برہان کی آئی لکلی دے جو قرآن کریم دا سلور حصے دے او دا ہر حصے شروع کرے دا پا الحمدللہ سر. رنبنے حصے جدا سور فاتحین شروع دا تا سور مائدے پورے پدے حصے کی اللہ تعالی مسئلہ دا ربوبیت بیانے فاتحین تر سور مائدے پورے دا من حیث المجموع سلور سورتون دی تقریبا دا یا آغاز کرے پا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم سر. فاتحین تر مائدے پورے ان بنے حصہ دا سلور سورتون دی پدے سلور وانا سورتونو کی اللہ تعالیٰ مسئلہ دا خالقیت بیانے فاتحہ کیم بیانے، بقرہ کیم بیانے، آل عمران کیم بیانے، نساء کیم بیانے، مائدہ کیم بیانے. اللہ تعالیٰ خالق دے. دوے محصہ جدا شورو دا سور انام نا سور بنی اسرائیل پورے تو سورہ انعام آغازم پا الحمدللہ سر شعر دا تقریباً دول سورتو ندی انعام نتر بنی اسرائیل پوری پدے کے مسئلہ اللہ تعالیٰ دے ربوبیت بیانے اللہ تعالیٰ رب دے مربی دے
نظام چلوونکی دے، متصرف دے، مشکل کشا دے، حاجت روا دے. درم حصہ چ دعوت سورہ کاف نہ شروع دا سورہ احزاب پوری. نو پدے کے تقریباً بیاش پار سورتوں نے دی پدیش پار سورتوں نے کہ اللہ تعالیٰ مسئلہ و رحمانیت بیان ہے، دا اللہ دا رحم دائم مسئلی دی ٹولی. بیاد سورہ سبانہ تر سورہ ناس پورے پدے کے من حیث المجموع نبے سورتوں نے دی، اور پدے کے اللہ تعالیٰ دو مسئلے بیان ہیں، یو تو مسئلہ ملکیت ہوئی، بل تو مسئلہ قیامت ہوئی. پدے آخر حصہ کی سورتوں نے ڈیر دی مسلیم دو بیان کری. اللہ تعالیٰ مالک دے، اللہ تعالیٰ ملکیت دار یوشے داد اختیار لاند دے، او اللہ قیامت چنے داور حاضی ارکل چی پدے آخری حصہ کی دو مسلی دی. نو دے و جنا دو زلہ دو سورتوں کے الحمدللہ رو یو پسور فاتر کے بل پسور سبا کے. دسور فاتر آغازم پا الحمدللہ سرشوے، اور دسور سبا آغازم پا الحمدللہ سرشوے. دا ولی ایک دو مسلی دی پائے رہ سکے. نو دا دا قرآن کریم اغلن حاصل ورتوے او خلاصہ ورتوے، ٹول قرآن کریم کے بمدغ سلور مسلیم ہیں، مسئلہ خالقیت، مسئلہ ربوبیت، مسئلہ رحمانیت، اور مسئلہ ملکیت و قیامت. ہر تعبیر سرے چکے خدا مسئلے ہوئی، خدا خلاصہ بم ذہن کے کہنا ہوئے. مسئلہ خالقیت ب پڑمبے حصہ کی کرے، مسئلہ ربوبیت پدوے میں حصہ کی، مسئلہ رحمانیت پدرے میں حصہ کی، مسئلہ ملکیت سلور میں حصہ کی. چونکہ سلور میں حصہ کی دو مسئلے بھی، یو د ملکیت و بل د قیامت و، دے تو دا قرآن کریم اگر نچوڑ ہوئی، دا قرآن کریم خلاصہ ہوئی. اور لنڈا خبر میں دوکڑا دائن آباد براج سور فاتحے تھا. انشاءاللہ مختصر نن درس دے، صرف حاصل واجو قرآن کریم چرے دا مشتمل لے پیوسل سوال دا سورتنو. رمبنے سورت آگئی تا سور فاتحہ وئی، آخرنے سورت تا سور ناس وئی. ویو چکم ترتیب پدے قرآن کریم کے دے دیتا ترتیب مصحفی ہوئی، فاتحہ ول ناس اخر. یو توئی ترتیب د نزول چبرا نہ پکم ترتیب بانے نا دل شہ دے. نسور فاتحہ چ ددا پتبار د نزول سر پنزم سورت دے، اگر کہ قرآن کریم کے اڑم بنے دے نزول دے پنزم نمبر ہو. دانا دے شعر پس دسور مدثر نا، مدثر چ نازل شعین بعد فاتحہ نازل شو. دا سور فاتحہ دا تا فاتحہ زکوئی چی شروع دا دینا کی گنا، دا ہر من شروع دا دینا، خطبہ دا دینا، درس و تدریس دا دینا، ذکر دا فاتحہ. دا سور فاتحہ بے شمار نمون دی گورے، یواز فاتحہ ندا. دا سور فاتحہ تقریباً دوئش نمونہ مفسرین لکھی، دوئش
تبیان کے شیخ عبدالسلام رستمی و کتاب دیا تبیان پا تفسیر دا ام القرآن دا قرآنی کریم منا سور فاتحے تا ام القرآن ہوئی سور فاتحے بارے کی لکلی نو پائے کیا لکلی دی چی دا سور فاتحے دویش نمونے دی او دا یو نمی بیا ذکر کرے دے او دائی دا پارے دلیلم ذکر کرے دے مشہور پا سور فاتحہ دا وَكَثْرَتُ الْأَسْمَاءِ تَدُلُّ عَلَى شَرَفِ الْمُسَمَّى قانون دادے پا عربیت کے چی دے او سیز دیر نمونے نو آغت دلالت کی پا شرف دا آغت سیز باندے حلکہ فاتحہ ہو عظیم صورت دیکھا تو نمونے زیاد دی دا سما مولی صورت گو رہے نے تو کہا اول کیم روڑی امام بخاری حدیث ذکر کرے دا ابی سعید ابن المعلا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اب فرمائی ز مسجد نبوی کیوں نفل و تولاڑو ما نبی سلم ما تاواز و کماد آواز جواب و نکمائی زب نفل و کم نبیاب ورشم کر چو ورلم نبی سلم و ما ہوتا تاواز کو اسکول و ما نفل کو وی تا دا آیتی کلمہ دا اللہ نہ دے ورے دے یا ایو اللذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم اے خلقو دا اللہ و دا رسول من اکل چاہتا اس آواز گئی دا اللہ حکموشی نو نفل بپرے دے دا رسول حکموشی نفل بپرے دے نو فرض ادری کی نفل بپرے دے گا فرض منزدری کی نو سنت بپرے دے اکثر خلق لگے آئے دا فرض بلاڑی دی اور اس سنت کے وہ خبر نہیں دی گا نا تاوی دا آیت نے اورے دی آئندہ کے بدا سے کار نہ کوئے ٹولو تاوی جو کہ آیت آمی دا اللہ و دا رسول حکم متوجیشی نو بیان نوافل و لرائے سے اعتبار نشتا خو بے ور تو فرمائے المقف اگے گا لو علمنک اعظم سورۃ فی القرآن زبتا تا پا قرآن کریم کے عظیم شان سورت خیم دا جمعات نا دا وطل نوڑان دینا جمعات نا چکل تا روزین یو سورت دا تخیم یہ دلاس نونی ہوں کل چا وطل نماورتی تا ما تبیل نو نارتی سور فاتحہ دا پٹول سورتون کے عظیم سورت دے ہی سبع المثانی والقرآن العظیم الذی اوتیتہ سور فاتحے تا قرآن عظیم ویلے شے دے پیغمبر پاک فرمائی دا اللہ مال را کرے دے دا عظیم سورت دے چی صحابی دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود لے امام بخاری دا حدیث تفصیلا ذکر کرے زیاد فضائل نہ ذکر کرو خدا تو ادرے دیو پار ذکر کرو چیزا منگا ٹول قرآن کریم سرا محبت پیدا شو خاص کر دی سورت سرا باقی ہو پدے مختقل کتابوں نے لکھ لیشی امام بخاری بل حدیث ذکر کرے دا ابی سعید الخدری دی پیو سفر باندې تلیو پیو علاقہ کی دا کلی مشر سچی چلے ہو فسعو لہو کل شئی ولم ینفعو اکلی والو دا دے سردارو دا مشر چی چلو دا پارا ہر قسم علاج کرے ہو سفیدے نہ ہو رکھے آخر کرالل صحابہ اکرامو حال دا دیرا چولے ہو پڑاوے ہیں چولے ہو آئینے تپوس کون تپوس داد فحل عند احد منکم شیئن
پتاسو کی کمسی سرا سے علاج تھا وغیرہ یوتن سر سے علاج تھا ابو سعید چونگے دی مشر دی ہو منگ سر علاج تھا ہو یو شرط دے شرط آئے جیسے برا کبھی آج دم نہ چل ویوز سگڑے چیلے ور تو من لے ابو سعید الخدری پہ سڑی بانے سور فاتحہ وزل ویلا حدیث کی راضی جی بیا در ورزے پہ سور فاتحے بانے دکلی دا مشر دم کو ٹک ٹاک شو دے تو سورت الشفام ہوئی سورت الرقیم ہوئی مایا کتاب روستمی رحمت اللہ علیہ تبیان پنم کتاب لکھ لے پارب زبان کی وہ تفصیلی کرے دا فضیلت ہو گو رکھا منگلم پکار دی چھ دخل جسمانی علاج آواز پر ڈاکٹران و اسپتالوں بانے نا دا قرآن کریم پر ذریعہ باندھے منکو ٹھیک دا آغا علاج ہم سنت دیں کل کل یو بیماری داس یہ گو رہے چاغ پہ علاج انہوں نے کی گی آگے دا پارا با روحانی علاج کے روحانی علاج سے دا قرآن کریم تلاوت دائے سور دائے وظائف تعجب پدے خبر ادا نن سماجی وہ بیمار نہ تپو سکے کسی بیماری ہو اسے ہو ڈیر بیمار ہے تو ڈاکٹران نمونہ بم والی دا اسپتال نمونہ درد آلی دا دوایان نمونہ بم درد آلی غریب بزان ڈیر سڑے کڑی خا اور چتھ اور توے یار دا وظیفہ دے کلب بزان وے لے دا غریب لو ورزیم صورت نہ خبر نہ دے دعا نہ خبر نہ دے دا زمنگ استاد سو کمے دے گا پکار دا ہے جدا خپل علاج نہ پو قران باندھی کو آئی سر سرا امام ابن قیم وئی یو وقت کے وئی زم کی تلاڑم دو عمرے دا پارا ڈیر سخ بیمار شوں ہر قسم علاج ماؤ کو اس فائدہ را نکڑا پاخر کے موی دا سورت الحس دا سورت الفاتح کثرت شروع بار بار ممی دا سورت بے اوزان ممی دا وہی دا سے ٹک ٹاک شم تب نئے جس بیمار شے اللہ تعالیٰ دی سورت کے دا کمال خیر روحانی علاجم بتا کئی امام ابن کثیر رحمہ اللہ ددی صورت پر فضیلت پر بارہ کے بے شمار روایات راوڑی پکول تفسیر کی اور ماتا اس مختصراً سول وسل بے شمار روایات چدا ٹول روایات دلیل دے پر عظمت ددی صورت باندھے زمنگ استاد پارا دا یو روایت ہم ددی صورت پر فضیلت پر بارہ کی کافی نہ دے سب چ پیغمبر پاک فرمائے چ ددی صورت نہ ما سوا ویل نہ ما سوا ستا من کی خان فضا فضیلت ام کافی دے خان کان نفل منزی کا د فرض منزی کان زان ل منزی کا بجم سر منزی کا د جنازی منزی پیغمبر پاک فرمائے چ لا صلاۃ ستا من کی دا یو عظیم فضیلت دے ددی صورت کٹول قرآن کریم داول نہ تراخر بولے وہ لو لے اور سور فاتح دی پمنز کے لسی نہیں اس تام کی تو وہاں سے خلقوں ویمی شروع کری دکھا باقی وہ امام ادروا جم کی دا امام دے ٹول قرآن کریم اول لے فاتح دی ان لے یو زمیندار ہم بدا اعتراض ہو کی چی مولی سے تو فاتح انہوں نے استخا نور پوئے خلا پرے دا نمائے دا فضیلتم کافی نہیں دی صورت دا پارا دوش نمونے دے مائے مشہور دے پا فاتحہ باندے شورو دا قرآن دا دے نکی کی ذکر دا فاتحہ ہوئی
د جمعې خطبه شروع د دینه کیږي زورت فاتحه وای او عجیب صورت دا ہے چې دا دوه ځله نازل شوی دی یو ځل په مکه کې یو ځل په مدینه کې دې ته تکرار النزول وای دا پاغه صورتونو کې دی چې د دې نزول الله تعالی دوه ځله کړی دی دام د دې په عظمت باندې دلیل دی بسم اللہ الرحمن الرحیم بمدد اللہ تعالیٰ چلی بادشاہ دے آغا اللہ تعالیٰ چھے منگ عبادت نکو ما سوا داغن دے ملچا رحمان دے غزات دے چام کری دے خپل نعمتون دے طول مخلوقات دا خبر دی او کلان دی دی کپا وچا کی دی کپا دریاب کی دی کواڑ دی کلی دی خود ٹولو تے نعمتونا ہم کری دی تے رحمان رحیم دے غزاد دے چی خاص کری دی دی پمینز کی خپل دوستان پا خپل رضا سران الحمدللہ رب العالمین داوز دیتا آغاز ہوئی منگ ہوتا صبح ولدا خبر ذہن گراولو چد قرآن کریم پس دکڑ کے مہم رول آغد قرآن کریم د لفظی ترجمے تو آیات کے پ قرآن کریم پ فہم کے د لفظی ترجمے ڈیر رولی عام تشریح عام وضاحتنا یا ضعیف ہو یا سیاح جدا مسئلہ دا ہر سڑے کی آیت متعلق یو قصے شروع کی یو منگڑت حدیث شروع کی حشو فی الکلام شروع کی بے ضائع خبری ندا اس رول نہ ادا کے پفہم تو قرآن کی دا سے وہ ضائع کول دے تو شاگردان علم وہ ضائع کول دی خپلم وہ ضائع کول دی کوشش بدا کرے چھے دا قرآن کریم چھے کم لفظی مفہوم دے کم لفظی معنی دا آیت کے اشکال دے نو آغا حل کول دی بس انشاءاللہ زمان طریقم دا غدا آنگا بنگا لبزن زم تاسو بد آیتی کلیمی سر سوچ فکر کرے چھر ددی سمانا دا اکڑا آغا دا سن پین ساٹھ مانی بنکو دیکھو پائے اعتراضات ہی بیا اور کم کم اعتراض جواب کے داڑم بنے حصہ چھتا دے آغاز اکڑے پا الحمدللہ سارا تمام صفتون دا کمال للہ صلاح دا پار دی رب العالمین چا تربیت کا ان کے دے دا ٹولو مخلوقاتوں الحمدللہ دیتا الف لام دے استغراق ہوئی علماء لکی چی الف لام پہ سلور قسم دے یو پک استغراقی دے ٹول صفتنا کم صفتنا صفتنا دا کمال تمام صفتنا دا کمال کا دا ربوبیتی کا دا الوہیتی کا دا اسماء و صفات ہوئی للہ دا صرف دا اللہ دا پار دی دیت اللہ ہم دے اختصاص دی دا صفات دا بلچا دا پار نشکے دی للہ کے دے اللہ ہم دے اختصاص دی نو الحمدللہ کی چی خلق مانا کئی زنانہ مانا کئی یا مولیانی مانا کئی چی ٹول سنا صفت چی دی ٹول سنا صفت دا صحیح ترجمہ نہ دا ذکر داری اور سیز دا پارا جدا جدا صفتی جدا جدا سنائی کے نا دا ڈیران دا پارا یوں صفت شتا ڈیران بوئی کئی گندا دا ملان دا پارا ثابت ہے
د باتروم د پاره یو صفت شته، د نالو د پاره یو صفت شته. دا سه معنا وکړه چې د قران سنت سره متعلق وي. نو الحمدلله رب العالمین، ټول صفتونه د کمال خاص الله د پاره دی. رب العالمین چا تربیت کوونکی د ټولو مخلوقاتو دی. الحمدللہ دے تو دعوی وئی، تمام صفتنا د کمال صرف اللہ د پارے دعوی ہو دلیل واڑی کنا دعوی نی زکا دلیل دائے رب العالمین زکا تربیت کے ان کے ٹول مخلوق دے دے دلیل شو نکدا صفت پا بل چاہ کی نواغم دا حمد لائق دے خدا صفت دا اللہ نما سے او بل کشتا رب دیتا مصدر وی مصدر کلم ابن للفاعلی کلم ابن للمفعولی دلتا مبنی للفاعل دے تربیت کو ان کے دے ٹول عالم العالمین دا جمع دا عالم دا نواب صدیق حسن خان دا تفسیر دے فتح البیان پائے کیا لکلی دی چی کلو ما سوا اللہ فہو عالم دا اللہ نا ما سوا دار سا چیزوں نے چیزا منگ پا نظر دی دی ٹولو تعلم ہوئی دی ٹولو تربیت سوکے اللہ کے دویم دلیل دا دے الرحمن الرحیم الرحمن من بے حد مہربان نے دا دویم دلیل شد داوی دا پارا الحمدللہ دا پارا الرحیم او بار بار مہربان دے رحمان کی مہمان دا مبالغی سے غدا فعلان پوزن دے کے مانا دا مبالغی بھی منا بے حد مہربان نو الرحیم چے دا فعیل پوزن دے دے کے مانا دے تکراری کل کل یو رحمت اوشی پیو زیبان دے ہو جی بند شی ہوں خبر ختم کر او دومرا فیدہ نہ کئی گئے نو اللہ دلاور پسی وی چی ننا رحیم بار بار مہربان دے بے حد مہربان خودے ہو یری گئے ماں دا رحم پتا سو اللہ نہ بندی بلکہ بار بار ادھر باندی کئی وہ توجیحات مفسرین پر رحمان الرحیم کی گئی وہ خدا کم توجیح جمع اکڑن دا پٹولو کے راجح رہا ایسے اعتراض بدی ناراضی بعض یہ مشہور معنی خدا جا رحمان فی دنیا رحیم فی الاخرہ رحمان دے پہ دنیا کی عام پہ کافر مسلمان رحیم دے خاص پہ آخرت کی پہ مومن خدا یو مشہور تفسیر دے لیکن ضعیف دے پدے باندھے بیا اعتراض دے کیونکہ ماں مخ کی ہوئی چکل یو ضعیف مانا دا آیت کلمے یا دا حدیث ہو کے نو بیا وت دا اعتراضات حل کے کم کم اعتراض دا پار میں جواب دے نو خب دائی چدا سے ماناؤ کی دا سے تفسیر و توضیح ہو کے کہ پتا پائے سو کے اعتراض نشی کولے نو الرحمن من بے حد مہربان دے الرحیم بار بار مہربان دے نزکہ ہو الحمدللہ ایٹون صفتون دا کمال صرف غد پار دی مالک یوم الدین جنہیں مالک دے دور جز جزا اختیار مند دے دور جز جزا مالک او دویم قرت دے متواتر اب ماند ملک ملک یوم الدین خو بیا دا ملک او دا مالک پمینز کی مفسرین بیا فرق کئی دائی دا وجن قرت مشہورا مالک یوم الدین شو
اختیارمند دے، مالک معنی اختیارمند، پختانہ ورته بادشاہ وي، اختیار دے اس چا سره آئے تو ملک ہوئی، اختیار مند ہے یوم الدین دور جزا. الدین بمانے جزا، الدین بمانے حساب، دورج د حساب او درج د جزا اختیار دد سر دے. دا درم دلیل شو کنا دا الحمدللہ د پارا. او سوال دل دے کی دا شو چ مالک دے دور جد جزان دنیا ملکیت دے سر نشتا سر، دے مفسرین جواب گئی چ دا دنیاوی اختیارات کل کل مجازن دے انسانان سر، دنیا کیم سڑے بادشاہ کی دے شی وزیر کی دے شی، خود دے تم مجازی ہوئی، پا آخرت کے بعد دا مجازی ہو دا حقیقی دا ٹول د اللہ د پار ہوئی. زک یوم الدین ہوئی تحسیس د یوم الدین دے وجہ نکڑے چ پا آخرت کے نہ مجازی چلی نہ حقیقی چلی. دویم جواب چاد آکڑے چ مالک یوم الدین تخصیص د یوشی نفی د مادان کئی، اللہ یوم الدین ویلے ندی دا مانا نہ چھ دنیا اختیار بدر سر نہیں، دیوشی تخصیص دادا نفی ہونے گئی گئی تھکے ہو سڑے ہوئی چنن درس لزید راغلے ندی دا مانا ہونے چھ بکر بنی راغلے تخصیص دا زید دا نفی دا بکر نہ گئی ورے. ایاک نعبد و ایاک نستعین دے دا سمرد دلائل ہوئی، ارکلے چی اللہ رب العالمین دے رحمان و رحیم دے مالک یوم الدین دے دے سمرہ گورا. ایاک نعبد و خواستا لرمگ عبادت گو، ایاک نستعین و خواستا نمدد وارو. ایاک نعبد دا سے کہ نعبد کا ہو فعل فاعل مفعول مخ کی کڑے دے دا پارا دا تخصیص دے دا پارا چ خصوصیت پیدا چی گورے خاص تھا، اور تقدیم دا مفعول کی کل دغا فیدئی دا اصل کہ وہ نعبد کا